څلورم څیز چې د فن د زده کړې نه مخکې هغه زده کول ضروري دي، هغه ته ویل کېږي تدوین. نو د علم المنطق تاریخي پس منظر دا دی چې دا علم المنطق دا یو فطري علم دی. په یو مقصد باندې په یو خبره باندې دلیل او برهان پیش کول او خپل نتیجه یا خپل مدعا ثابتول، دا د هر عام او خاص طرز او طریقه ده. یو عام سړی هم چې یو خبره کوي، دا خبره د ثابتولو لپاره یو دلیل جوړي په خپل ذهن کې. نو دک کشان کو ته یو قیاس جوړي، صغرا کبرا جمع کې حد اوسط د میز نه لرکې او بیا تی نتیجه حاصله، نو اغم یو فکر غواړي، یو سوچ غواړي. دا غي د پر اول تا یو پس منظر یعنی مقدمتین چې کوم صغرا او کبرا ورته ویل کېږي، هغه به تا جوړ کړي وي سوچ سمجھ کې. په دغه نسبت باندې کو وګورئ، نو در کله نه چې انسان موجود دی، در هغه وخت نه به علم المنطق موجود دی. ځکه هر انسان چې خبره کوي، نو دا خبره د اثبات د پاره خامخا په ذهن کې د سره یو دلیل وي. نو د خبره د اثبات د پاره په ذهن کې یو دلیل ساتل، نو دا فطری سیز شو کنه. په دې وجه باندې کو انسان د کله نه موجود دی، دغه وخت نه علم المنطق موجود دی. خو لیکن باضابطه اظهار د علم المنطق دا د حضرت ادریس علیه السلام د دور نشوي دی. الله رب العزت حضرت ادریس علیه السلام ته د علم المنطق د خپل مخالفینو د خاموش کولو د پاره به طور معجزه ورکړو، چې د خپل مخالفینو سره د حق ثابتولو د پاره د علم المنطق استعمال بالکل صحیح دی. خو بیا وروستو یونان والو د علم المنطق خپل پیشه خپل معیار وګرځولو، هغوی حاصل کو. د یونان په حکیمانو کې یو مشهور حکیم حکیم ارسطو ورته وی، تاریخ پیدایش ځان سره نوٹ کې 322 هجری کې د پیدایش شو او تاریخ وفات یې 384 هجری. د اسکندر رومی په حکم باندې دا یو بادشاہ دا علم المنطق کاملی طریقې سره په یونانی زبان کې کتابی شکل ته واړولو. نو د دې وجه نه د علم المنطق مدون اول حکیم ارسطو دی. د ته ارسطاطالیس وی، خو د تخفیف په بنیاد وته ارسطو ویل کیږي. نو مدون اول حکیم ارسطو شو او دا د افلاطون شاګردو. بیا د هارون رشید زوی چې کومو مامون رشید داغه دور سره رالو، دا په 198 هجری کې. نو بیا د په دور کې د مامون رشید په دور کې د علم المنطق په مکملی طریقې سره دا یونانی زبان نه عربی زبان ته منتقل شو. خو لیکن عربی زبان ته چې منتقل شو، نو لیکن مهذب طریقې سره نو دې کې داسې مباحث هم موجودو چې هغه د شریعت د عقاید سره بالکل ټکراو ساتلو. نو د دې نه پس بیا ابو نصر الفارابی رالو، هغه د دې علم المنطق تدوین وکړو، هغه نه هغه فضول مباحث اوخکل او صحیح مباحث پکې ور شامل کړ. ابو نصر الفارابی د تاریخ پیدایش چې 260 هجری او تاریخ وفات چې 339 هجری او د نسب په اعتبار سره دا د ترکیو ده. نو دو بیا باضابطه طریقې سره د علم المنطق په دویمه مرحله کې د تدوین وکړو. د دې وجنه ابو نصر الفارابی ته مدون ثانی ویل کیږي د علم المنطق. دا فارابی چې کومو دا د ارسطو ډیر سخت معتقدو، هغه یو قسم خپل امام ګڼلو. چاته تاسو کو فارابی نه انت عالم او ارسطو، ته ډیر لوی عالم لوی سمجھدار او کنه ارسطو؟ نو ته جواب کې ویل لو ادرکته لکنت اکبر تلاميذه، کو چرته ماغه مندلې وي نو زه به داغه په غټو شاګردانو کې وي، زه به داغه ډیر غټ شاګرد وي، ډیر زیات معتقدو. بیا د دور نه پس ابو علی حسین ابن عبد الله ابن سینا د دور رالو. تاریخ پیدایش د 370 هجری دی او تاریخ وفات د
428 هجری دی. د بیا په مکمل طریقې سره د علم المنطق په درېمه پیره تدوین وکړو او بهترین انداز کې کتابي شکل کې بیا امت ته پیش کړو. د دې وجنه ابن سینا ته مدون ثالث وی د علم المنطق او د شیخ المنطق لقب هم ملو شو. د ابو علي ابن سینا چې یو ځل د امام محمد ابن الحسن شیبانی رحمت الله علیه کتابخانه ته لاړو، نو هلته یو هفته قیام وکړو، مطالعه وکړه، د هغې کتابونه سټډي وکړه، نو ډېر زیات متاثره شو او د شکرانې په طور 2 رکعاته نفل وکړل او د الله شکر ادا کو چې یا الله ستا لاک لاک شکر دی چې د دې خلکو ذهنیت د منطق طرف ته متوجه کړی نه دی. ورنه مونږ ته بچا شیخ المنطق او رئیس المنطق ویلی، زمونږ نوم بچا اغستی وي چې د دې خلکو منطق طرف ته ذهن رانلو، فقه طرف ته لاړو. الحمدلله دا زمونږ د اکابرو داسې یو طرز د زندګۍ او د عملی اعتبار سره چې نور خلک هم د دې کتابونه وګوري، د دې د کتابونو سټډیو کې حیران شي. دومره بهترین اور گہری علم الله رب العزت دې ته ورکړو. په دغه نسبت باندې کوګور ابو علي ابن سینا انتهایی د دنیا اعتبار سره عقلمند سړی، خو لیکن د قرآن او د حدیث او د فقه لمنې پرېغوسته او عقلیاتو پسې نښتو. نو د عقلیاتو په دلدل کې داسې ډوب شو. مولانا عبدالرحمن جامی رحمت الله علیه فرمایي، شروحات لیکلي دي چې ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوب کې ولیدلو، زیارت نصیب شو. ایمان نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه د ابن سینا متعلق تپوس وکړو چې داغه څه حال دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل مفهوم یې داسې دی وی چې هغه د عقل پرنا کې الله تزان رسول او زما چې کم تعلیمات نو هغه پری غسل او الله ته د عقل پرنا کې ځان رسول، نو هغه ته یو دکه ورکړې شو جهنم ته پر مخ لړ کړې شو. بهر حال نفحات الانس کې دا خبره شته. یو دور بیا داسې و چې په ابن سینا باندې د کفر فتوا هم لګېدلې وه، چونکې د دا عقاید د قرآن او د احادیثو سره ډېر زیات ټکرو خوري، کفري عقاید دي. نو د بعضو علماو اگر چې د حسن ظن په بنیاد لیکلي دي چې دا مسلمانانو، خو لیکن زمونږ چې کم لوی لوی اکابر تیر شوي دي، امام غزالی رحمت الله علیه پشان سړی، د هغې کتاب دی المنقذ من الضلال، هغې کې لیکلي دي لا نشک فی کفرهما ابن النصر و ابن سینا. ابو نصر الفارابی اور ابن سینا متعلق د دې په کفر کې مونږه هیڅ قسم شک نه کو، دا کټر کافران تیر شوي دي. علامه انور شاه کاشمیری رحمت الله علیه فیض الباری کی چند اشعار نقل کړي دي، پای کې ابن سینا ته زنديق ویلي دي. حضرت شاه صاحب لیکلي دي لسنا نقول كما يقول الملحد الزنديق صاحب منطق اليونان وهو ابن سينا القرمطي غدا مدا شرك الردى وشريطة الشيطان. موږ هغه خبره نه کوو کم چې هغه زنديق یونانی منطقي ماهر کړی دا. ابن سینا دا خو د خلکو د هلاکت سبب وګرځیدو او د شیطان آلیکار ګرځیدلی دی. د دې وجنه صرف د عقل په میدان کې د خبره قابل قبول کیدی شي، خو د دین په میدان کې د خبره هیڅ کله قابل قبول نه ده. دی بیا ډیر زیات کتابونه هم لیکلي دي چې هغه د وخت د علماو په مابین کې د هغې یو حیثیت او یو مقام یو مرتبه وه. په هغې کې الحاصل والمحصول په 20 جلدو کې دا کتاب لیکلی دی. دکرنګې الشفا په 18 جلدو کې، الانصاف په 20 جلدو کې، او په علم طب باندې د دې داسې یو مشهور کتاب دی د علماو په منځ کې شهرت یافته چې هغې ته ویل کېږي القانون. نو دا کتابونه د بیا ولیکل. د دور حاضر نن سبا دور کې زمونږ د اکابر علماو رای څه ده د علم المنطق مطابق؟ په هر دور کې مختلف خلق تیر شوي دي، څوک د افراد څوک د تفرید شکار شوي دي. بعضو حضراتو رای دادا چې د علم المنطق د درس نظامی نه بالکل اویستل شي، هیڅ فایده نشته.
او بعضو دا ویلی دي چې نه به دی له مستقل کلونه ورکړي شي، ځکه دا ډیر اهم دي. نو دا دواړه د افراط او تفریط شکار دي. دی له مستقل کلونه ورکولو ته هم ضرورت نشته، خو لیکن دا د درس نظامی نه ویستل هم د عقلمندۍ تقاضا نه ده. دا ویل په قدر ضرورت پکار دي، ځکه زمونږ د اکابرینو د عربی کتابونه تفسیر کبیر، روح المعانی، دکشان تفسیر بیضاوی، دسې نور صاحب هدایت کم هدایت لیکلی دي، دې کې دا ټول عقلی دلایل چې چا منطق نه ویلې، نو د صغرا کبرا او د دینه نتیجه روخکل به دغه دلایل باندې سمجھ بیا ډیر زیات ګران شي. د دې وجنه علما فرمایي بقدر ضرورت دا ویل پکار دي چې کم درس نظامی کې شامل لې. علم المنطق دا رئیس العلوم دی. امام غزالی رحمت الله علیه فرمایلی دی من لم يعرف المنطق فلا ثقة له في العلوم اصلا. چا چې منطق نه ویلې نو داغه په علوم کې د سلا، چا چې منطق نه ویلې د په علوم کې د سره رسوخ نشتا، بالکل کلکوالی مضبوط والی نشتا. دکشان فتاوی شیخ الاسلام تقی الدین السبکی رحمت الله علیه هغوی لیکلی دی المنطق کالسیف، منطق پشان د تورې دی، یأخذه شخص یجاهد به فی سبیل الله واخر یقطع به الطریق. یو سړی دا تلوار را واخلی او د الله په لار کې په جهاد کوي، نو تلوار استعمال په خزه کې وشو نو تلوار خسیز دی. بل سړی هم دغه تلوار را واخلی او چرته په لار کې ودرېږي او د خلکو لارې شو کوي، د هغوی نه په مال اخلي، د هغوی حق د هغوی نه اخلي، نو هم دغه تلوار دی خو غلط استعمال شو. نو که انسان علم المنطق حاصل کی او د قرآن او د احادیث مبارکو او د اجماع او د قیاس د سمجھ لپاره حاصل کی چې زه په دغه سيزونو پوه شم، نو بالکل د تعریف لایق دی. او که انسان دې د پاره حاصلې چې زه صرف او صرف عقلیات زده کم، چې زه په مناظره او کم، زه په بل خاموش کم، نو بیا بالکل خصیص نه دی، به نه دی ویل پکار. بعض علما فرمای المنطق نعم العون على ادراك العلوم كلها. منطق خو ډیر بهترین مددگار دی د هر علم حاصلولو لپاره. وقد رفض هذا العلم وجحد منفعته من لم يفعل. د دې علم انکار هغه خلک کوي او پریدي هغه خلک سوچ به د علم پوهیږي نه. دا ابن سینا ویلی دی. لہذا زده کول ضروری دي. لیکن بل طرف ته وګورئ علامه شاملی کلی دی چې دا د جمهور امت ترجمانی کوي. فرمای اما منطق الاسلامیین الذي مقدماته قواعد اسلامیه فلا وجه للقول بحرمته بل سماه الغزالي رحمه الله تعالى معيار العلوم وقد ألف فيه علماء الإسلام ومنهم المحقق ابن الهمام فإنه أتى منه ببيان معظم مطالبه في مقدمة كتابه الأصولي. علامه شاملی کلی دی چې بالکل علم المنطق زده کول دا ضروری دی. کو څوک دې ته حرام وای د دې په حرمت فتوی لګولو باندې اس قسم دلیل نشته. د وخت جید علما امام غزالی رحمت الله علیه پشان، محقق ابن الحمام پشان، اشرف علی تانوی رحمت الله علیه، دکشان امام بیضاوی، شیخ الاسلام زکریا الانصاری، علامه عبدالرؤوف مناوی، علامه عبدالحی لکنوی، دکشان نور دسه علامه ابن عابدین شامی، دسه نورو حضراتو بدی مستقل کتابونه لیکلی دي، بدی متعلق مسائل لیکلی دي. لہذا د دې زده کړه دا ضروری ده.